بچی د سیکولرو دیموکراتو او سوسیالو بریا مو مبارک شه محترم او هیوادوالو هیواد مو دای ګټلای د صلیب لټو پکوالو بریا مو مبارک شه محترم او هیوادوالو بریا مو مبارک شه محترم او هیوادوالو زلمی لک سپین ستوری لهر خوان پری را اوری زلمی لک سپین ستوری لهر خوان پری را اوری لخڑی پور تکیگی د بز دل دکمن لزالو بریا مو مبارک شه محترم و هیوادوالو لخڑی پور تکیگی د بز دل دکمن لزالو بریا مو مبارک شه محترم و هیوادوالو میدان مو دای ګټلای د صلیب لټو پکوالو بریا مو مبارک شه محترم و هیوادوالو بریا مو مبارک شه محترم و هیوادوالو عاکف اماراتی به محس وخت قدر هیر نکړي عاکف اماراتی به محس وخت قدر هیر نکړي زمونږ شاعرانو مبارزو قلموالو بریا مو مبارک شه محترم او هیوادوالو زمونږ شاعرانو مبارزو قلموالو بریا مو مبارک شه محترم او هیوادوالو میدان مو دای ګټلای د صلیب لټو پکوالو بریا مو مبارک شه محترم او هیوادوالو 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 د نن ورځې خبرونه مو پر همدې ځای باندې پای ته ورسېده تر بیا چې ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږو تاسو ټول په پاک الله سپارو پات وخت مو نیکمرغه ښاد بریالي او سوکاله اوسئ له تاسو ټولو نه ډېره زیاته مننه ناجي صاحب تکلیف مو درکو او خوشحاله اوسئ مونږ او تاسو اوس د هیواد د شمال په لور د عملیاتو لپاره روان یو مونږ او تاسو ته دغه مهم دغه عملیات خورا مهم دي او دا عملیات به مونږ او تاسو په خورا چټکتیا او ځیرکتیا سره ترسره کوو ان شاء الله آماده ان شاء الله لخکر دای دمینې ایثار او وفا لخکر دای لخکر دای لخکر دای زاریږي د دین پرانا دی تیر لزان یو او ناراضی بیا تیار دی زلمی د غزا لخکر دای دمینې ایثار او وفا افغانستان داخلي او خارجي دښمن ته زموږ دا پیغام او دا مؤختار دی هیڅوک دی د افغانستان د بیا ورانولو او ناامنه کولو کوښښ نه کوي موږ د افغانستان دفاع په خپل وینو په خپل سر سره کوو هر هغه څوک چې د افغانستان په اړه ناوړه پلانونه نیسي موږ به هغوی ته غاښ ماتوونکی جواب ورکوو موږ د افغانستان د ساتنې لپاره روزل شوي خلک یو موږ به دا هیواد په خپلو وینو او په خپلو سرونو ساتو د دې هیواد ساتنه به موږ تر وروستۍ سلګۍ پورې کوو او هیوادوالو ته مو دا پیغام دی هیوادوال دې په آرامه سره خپل ژوند ته ادامه ورکړي موږ د دوی په دفاع کې راجګ شوي یو له هر دښمن څخه به موږ د دوی دفاع په خپلو وینو او په خپلو سرونو کوو السلام علیکم خیر سی بس کجا آمدی تکلیف خونه شدی کدام جای برو بحیث خدا حافظ ما به نصرت الله می جنگیم ما به ایمان می جنگیم ما هیچ ترس از مرگ نداریم نم بیا
د غزا حماسی پمستی ننی بکړ بیا څک کر پردی د خدای دښمنا. بسم الله الرحمن الرحیم فاسألوا اهل الذکر الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. الله جل جلاله انسانانو ته پوها وقل ورکړی